پخوا زمانه کې یو مودودی و هغه به صحابه او تسبق سپوري وي اوس داس یو نوې کسر پاسېدو صحابه باندې الزامات لګي او صحابه ته بدر دوی او نعوذ بالله صحابه ته وي چې هغه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته دروغ وي هغه پیغمبر ته دروغ وي وای پیغمبر علیه السلام اصل کې دې آیات پس منظر اور ہے یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ اے مومنانو کچری تاسو ته فاسق سری یو خبر راوړه د دروغ خبره راوړه ٹھیک شو فتبینوا داغه تحقیق کوي تفسیر ابن کثیر وغیرہ نور تفاسیر دلته کې روایت ذکر کړي دي وای پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ولید ابن عقبہ رضی الله تعالی عنہ وای لګل زکات پسې بنی مستلق قوم ته چې تورشه دا غینه زکات وصول کا او زکات راوړه وکړه چې دا صحابي کله چې دا صحابي حالته کې لاړو وای د دې صحابي دا د بنو امیه نو د دې او د هغه بنو مستلق د پخوانه د دې دشمنی روانه دې چې کله الته کې لاړو هغه خلک د دې استقبال تراوتی ول په خیر راغلی ته راوتی دا ګمان وکړ چې دا کسان زما د قتل لپاره ستر راغلي دې د لارې نه وتښتیدو دې د لارې نه وتښتیدو واپس رااله او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته دروغ وایي چې یاره د الله رسول زتلم خو خلکو زکات نه انکار وکړو زکات ایران وای پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دې زنا د مجاهدینو یو دسته تیار کړه چې تاسو لاړ شئ الته کې د خلکو سره jihad وکړي دوی دا زکات نه څه کړي انکار کړي نو کله چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا مجاهدین فوجان تیار کړل وی لګل په دې کې جبرائیل امین راغی د آیات راوړ چې مؤمنانو کچری تاسو ته یو فاسق سړی یو خبر راوړي بغي بلا تحقیق بغي باندې اکشن ماخله بلا تحقیق بغي باندې اکشن ماخله وس دا یو خبر ځان سره یاد ساتي په دې کلام کې یو پیدا شي محمودی جانان چې چانو مې هغه سړی خیال دې هغه په لاس کې د جړګانو په شان دي ګوتون ډک دي د لاس په دې میلو کې د مداریان ګرځي تاسو به خیال کړئ کنه یو ګوته په دې ګوته بل په دې ګوته بل په دې ګوته بل په دې ګوته یو په دې ګوته بل په دې ګوته په بهر حال د چا د ذات سره زموږ سره کار نشته زموږ مسله ده د صحابي دفاع او عصمت د صحابه دي هغه په خپل بیان کې بیګا په درس کې هغه لګیاو چې یاره صحابي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته دروغ نعوذ بالله من ذلک ګوره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دي و اصحاب النجوم زما هر یو صحابي پشان د ستوري څه شي ستوري دی ویګه او به پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وای د الله نه ویریږي زما د صحابه په باره کې ګوره زما د صحابه په باره کې د الله نه ویریږي او به وای ګوره زما صحابه سره چا بغض وساته کنه د زما سره بغض ویګه محمودی جانان سے پرون چې کوم د ډېر په جوش او خروش باندې لګیاو مولانا صاحب یو څو خبري اوله نمبر 1 تا ته خو اول د سر د درس د قران اجازه نشته د سر د قران د درس اجازه نشته ځکه ته د دې اهل نه او ته د لایق نه چې ته د قران درس وکې ځکه ته طبقات د مفسرین سپیجنې ته روات سپیجنې ته راویان سپیجنې ته رجال سپیجنې ته احادیث سپیجنې ته اسرائیلیات سپیجنې تا ته په دې سونو باندې عبور نه ده حاصل ټیګرا مونږ ته بدرت نه وایو او تا ته په دې سونو باندې عبور نه ده حاصل چې عبور نه ده حاصل زمارورا خپقلار باندې کینا درس مکوا او یا چرته کې لاړشه مفسرین پسې شیخ القرآن پسې د اغینه چې کوم ده د قران کریم تفسیر ازدکا د قران بیانول د هر مؤمن مرد مجاهد حق ده چې هر سړی په قران بیانوي په دې کې تخصیص نشته چې څوک په قران بیانوي او څوک په قران نه بیانوي
دا خبر ځان سره یاد ساتي او زمونږه کشر یې د اصلاح په تور باندې تاسو هم دا الله نه وېریګا دا الله نه وېریګا ګوره بل ورځ دی علماء دیوبند ټارګټ کړو چې علماء دیوبند ویلي دي چې یارا کرامات د ولی په اختیار کې د کرامات حالان کې ستا چې کوم استادان دي ته د هغه د نظرینم خلاف روانه عجیب سره وي علماء دیوبند نظریه دادا داغو عقیده داغو مسلک داده چې کرامت د ولی په اختیار کې نه خو بهرحال هغه جسدي کړیو خدي کړیو بهرحال خو بیگانه چې کوم مسله دي کړی ده چې صحابي پیغمبر علی السلام ته دروغ ویلي دي نعوذ بالله توبه وسخه څوک چې صحابو په سي لګیا شوی دی الله گمراه کړی دی مونږ نور مخکې نه زو ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای من ستر علی اخیه چا چې په دنیا کې په خپل ورور مسلمان باندې پرده واچولا او داغه حیا وکړه ستره الله یوم القیامه پدې سړی باندې بالا پروز د قیامت سکه د په ګناهونو د په کمې کمزوري باندې بالا پردي واچي مونږ اخو نزو چې تاسو کې ستا سکردار دی هغه جدا خبره ده خدا خبره یاد ساته دا کوم حدیث چې تا پیش کړی دی ولید ابن عقبہ پوښوي دا واوره مسلمانانو احران يم هغه خلکو ته چاغه متناستی او سر سندي خو عوام خلک دی هغه په دین باندې مین دي عوام خلک په دین باندې مین وي نو هغه خو هر چا دغه دي چې بنومه مولای نو امي سره هغه الله په دین باندې دونه مین دي چې پښتن وی کنه د الله په دین باندې مین دي بس هغه ته مخ په لاس خو دی او ناس وی چې دی ماته د پیغمبر خبره بیانې او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وی ويوشك على الناس زمان قیامت نږدې په خلکو کې به داسې زمانہ راشي داسې زمانہ چې عالمان به ختم شي جاهلان به د قوم پېشواګان جوړ شي جاهلان به د قوم امامان جوړ شي دغه مقتدا به جوړ شي الله اکبر دغه رهنمایي به د جاهلان کوي نو دی به خپل هم گمراه وي نور به گمراهي طرف ته بوزي دا خبره یاد ساته اول نمبر دا خبره یاد ساته چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تاریخ وګوره مولانا خدای اوس پر رابعه کې استاد رابعه چې کوم ریزلټ دی هغه زموږ سره شته دی خو ما ته داول کې 70 حدیث ویلې دی به لوزي باندې کو او د چا مسلمان به عزت به نه کو ګوره مولانا دا خبر ځان سره یاد وساته زکات پسې چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کلا سړی لګلو هغه کومه زمانہ وا هغه 6 هجری وا سن 6 هجری کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره لګلو زکات پسې سړی لګلل او مکه چې فتح شو سن 8 هجری وا سن 8 هجری وا د خبرو ته وګونی ساخه مولانا سن 8 هجری کې مکه فتح شوې ده کله چې مکه فتح شو مکه چې کله فتح شو مسند احمد حدیث ده ټیک شو هغه کې راځي او سنن ابي داود کې هم راځي جلد نمبر 4 اور صفحه نمبر 81 نمبر کې راځي حدیث کې راځي دا عقبہ خالد ولید ابن عقبہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث بیانې په خبره لګیا دی وی عن ولید ابن عقبہ قال لما فتح رسول الله صلی الله علیه وسلم مکه وی کله چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مکه فتح کړه جعل اهل مکه یاتونه بسبيانهم فيمسحوا على رؤوسهم ويدعو لهم فجيء بي إليه وإني مطيب بالخلوق فلم يمسح على رأسي ولم يمنعه من ذلك إلا أن أمي خلقتني بالخلوق فلم يمسني من أجل الخلوق پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وی د مکه چې کله فتح شوا پسن 8 هجری کې ولید ابن عقبہ رضی الله تعالی عنہ وی زما شوم وم وای مکه کې خلکو خپل بچی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خاطر راوستل او پیغمبر علیه السلام با صحابه او ماشومان په سرونو باندې سکول لاسونه به خوذل دعا ورته کوله د ماشومان له بس کول دعاګانې ورته کولې وای زما په دې سر باندې یو خوشبو لګیدلی و او دا خوشبو سو جسم وای هغه زړ کلر کېو نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زړ کلر خوشبو نارینو د پاره سکړې اجازه دې نه کړې من کړی دا چې دا بزنانه لګي کلر والا خوشبو بزنانه لګي و زمان په سر باندې هغه خوشبو وا
وای پیغمبر علی السلام زما په سر باندې لاس کې نه خو زما په سر باندې لاس کې نه خو دوی ځکه چې پیغمبر علی السلام صد وجنه کې نه خو من ذالک د دې خوشبو د وجنه کې نه خو او پیغمبر علی السلام ماته صرف دعا اوس ګورئ مکه په 8 هجری کې فتح شوې ده ٹھیک ده په 8 هجری کې مکه فتح شو چې مکه فتح شو د فتح مکی 8 هجری کې دا ماشوم الګ دی دا سره ماشوم الګ دی او په 5 هجری کې پیغمبر علیه السلام زکات پسې قاصد لګلې ده لګ هوش او عقل له کار واخله کنه یار که علم د سره نه یو قلار شمول خلک گمراه کې خلک ولې گمراه کې دویم نمبر خبره ده دیمه خبره تا دا خبرم کړی و چې بنو امیہ چې کوم ولید ابن عقبه رضی الله تعالی عنہ ده د دې بني مستلق سره سو دشمنی و ګور د تاریخ په یو کتاب کې دا نه دی اغسته دي چې د دې بنو امیہ او د بنو مستلق یو بل سره دشمنی تیر شي دا به ثابت نه کې ان شاء الله ټیک شو او درېمه خبره ده د خدای مسلمانانه دا عقیده او دا نظریه خود شیعاګانو د شاغه زما د پیغمبر زما استاد پیغمبر صحابه بدنامي او هغه ته سوي او دا مسلک د مودودی لیکلي دي خپل کتاب کې هغه ان عثمان قرر واليا ابن عمه ولید ابن عقبه نور خطه مخکې هغه خبره چې هغه سوق وکانه فاسقا بنص القران استغفر الله تاخذ هغه تصدیق کې مسلمان ما ته پته چې تاسو را علم نشته زتا ته نور سنویم خو صرف د اصلاح په تور باندې درته وایم چې ګوره خلک مګمراه کوا ګوره د ابو الاعلى مودودی الاجهل د لیکلي دي چې عثمان رضی الله تعالی عنہ چې کله د مسلمانانو دریم خلیفہ شو نو دا عثمان رضی الله تعالی عنہ خیانتګر مودودی سره لیکلي چې دا خیانتګرو د ټول نوکریان خپلوانو لور کړیو یو پکې ولید ابن عقبه پکې هم ټیک شو او دا عقبه او دا عثمان نعوذ بالله واخشا دی وی مودودی وی ټیک شو تفسیر سراج منیر دراغستی وکانه فاسق بنص القران وکانه عاديا للشراب عجيب خلک یاره ورته صحابي پر دروغ متړه بهرحال دیمه خبره ده ځان سره یاد ساته چې قران ویلي دي یا ایو الذین آمنوا ان جاءکم فاسقون د فاسقون خو نګیره ده صدا نګیره ده یار ته څنګه دته ولید ابن عقبه دته کی ذکر کې یار یو نګیره ده او ته هغه نه ولې د دروغ د پاره د خپل ویو سیو کولو د پاره ویورز وته کې سوې ده شي د دې سیو کولو د پاره ته د الله په قران کې دروغ وای او بیا په صحابي باندې دروغ وای بهرحال په دې روایت کې چې کوم ابن شوزب ده ټیک شو ګورا دغه راوی چې دا روایت د چا نه کړی دی دا روایت چې د چا نه کړی دی زما سیبا دا روایت اول وګورا دا وګوره په دې کې ابن شوزب ده او ابن شوزب کله مړ دی او د ابن شوزب چې ځان روایت کړی هغه کله مړ دی د دې دوه د سره ملاقات هم نه شوه مړ د الله خاطر وکا رجال علم وکا سړیا لارش علم وکا پنیمګړ علم کې راغله رابعه کې دی هغه شی نمبر دې هم ګډوډي اغستې دي مقبول هم راغله فعل شوی هم یې د الله خاطر وکا زموږ ضروري کشره خپل علم وکا خسته علم وکا بیا راشه فلينذروا قومهم اذا رجعوا چې کله علم وکینو الله خپل قوم ته لاړ شي قوم د الله نه ويروي بهرحال امام قاضی العواصم کی لکلی دی وکیف الله اکبر فكيف برجل هو من اصحاب محمد یو سړی د پیغمبر شاګرد او صحابي وي وینو هغه څنګه فاسق کېدیش امام قاضی لکلی دی ښا الله اکبر العواصم من القواسم هغه کې هغه لکلی دی چې ته یو سړی ته د پیغمبر صحابي موي او بیا ورته دروژن موي نو دا دواړه نشي جمع کېدل ځکه قران زې په زې باندې د صحابه صفاتونه کړې دي قران وی اولئک هم الصدیقون دسی ویل دي اولئک هم الراشدون قران وی اولئک هم الراشدون زما د پیغمبر صحابه
دا نیکان خلق دي، دا نیکان تیر شوي تو د دروغجن وای ظالما. او امام رازی رحمه الله لیکلی دي هغه وی اطلاق لفظ الفاسق على الوليد سيء بعيد. امام رازی رحمه الله وی فاسق اطلاق په ولید ابن عقبه رضی الله تعالی عنہ باندې کول ودا ډیر لري او ډیر انتهایی عظیمه ګناه ده. وي بهر حال تفسیر رازی کې هغه لیکلي دي په 28 او 98 باندې هغه لیکلي دي. په بهر حال موږ اخبار ورته نصيحت په تور باندې دا سیمه کا داسې کا آینده داسې غلطي دی وکړه د صحابه په شان کې یا د علماء دیوبند په شان کې بیا به خپل حشر ومویلې او خپل نشر به ومویلې او ان شاء الله استا ټول سیستم چې کوم دی اب سوشل میډیا باندې مو مخې ته راوړو بیا. فتصبحوا على ما فعلتم نادمين يا ايها الذين امنوا ايمان ولو ان جاءكم فاسق کچری راشي تاسو ته فاسق یو نا فرمانه سړی. قران عام دی ولې ته د صحابینو مخله بنا بین یو خبر راوړي په یو خبر سره درل راشي فتبینوا دغه تحقیق کوي ان تصيبوا قوما بجهاله فتبینوا تحقیق کوي ځکه چې تاسو نه رسوي یو قوم ته او بیګا دي مانم غلطه کړی د سیبا هاي نه د سرد نه خبره نه د نحوی نه خبره چې د ان رستو سشه مقدر راځي دومره هم تر پويږي او تا معنی څنګه کړی دا ان تصيبوا قوما بجهاله معنی دي څنګه کړی دا واور رستو ښا ان تصيبوا قوما بجهاله چې ولا رسوي تاسو یو قوم ته تکلیف بجهاله پنا پهتیا سره فتصبحوا على ما فعلتم نادمين بیا بشي